السلام علیکم ورحمت الله. نو سورة فاتحه په مانځ کې ویل پکار دي ځکه دا ډیر عظیم شان سورت دی. حدیث کې راغلی دی سورت نه په تورات کې نه په انجیل کې نه په قران کې بلشته دی. د عظمت شان د وجنه ځکه په مانځ کې فرض شیم ده د سورۃ الصلات هم وي. سورۃ الصلات د دینوم دی کنه سورۃ فاتحه هم نوم دی سورۃ الصلات هم نوم دی د مانځ سورت. دنیا کې د سیمون نشته چې سورۃ فاتحه پکې نه چې فاتحه پکې نه هغه به مونږ نه ځکه د دې نوم د سورۃ الصلات د مانځه سورۃ چې مونږ یو فاتحه پکې نه که د جنازې مونږ فاتحه پکې ضروری ده که سنتي که نفلي که فرضي که واجبي که مستحبي امام پسې امام نزان لې فاتحه ویل پکار دي. او دا خبره کو چې دا حدیث دغه قرآن مخالف دی نو ما دغه تشریح وکړه چې قرآن خو محمد رسول الله نازل لیکنه او دا حدیث محمد رسول الله ویل دی چرته مولا ویل نو موږ ویل دا مولا رایا ده خو قرآن پر نبی سلام نازل لې موږ په قرآن خو یو محمد رسول الله نه محمد رسول الله به خپوي دغه په هغه نازل وکنه او دا حدیثونه صحیح ده دغه د قرآن تشریح ده وحي خفي دی دا د وحي جلی تشریح ده دا دغه مخالف نه دي. او دویم عجیبه خبره ده چې کم منصفین احناف دي کنه محققین ناغیم دا ویل دي چې فاتحه ویل پکار دي و یو صحیح حدیث نشته چې تاسو فاتحه مو وي اسی د قرات نه من راغلی ده خو قرات ما فوق الفاتحه ته وي د سورت نه من راغلی فاتحه وای او سورت مو وای عام حدیثونو په درزونو حدیثونو د شته چې د قرات نه من راغلی خلکو قرات مکوي خلکو قرات مکوي نو قرات د فاتحه نه زید قرات ته ما فوق الفاتحه دا چا ویلی عبد الحی لکنوی ویلی دا حنفی سره هغه وی لم يرد في حديث صريح صحيح مرفوع النهي عن قراءة خلف الإمام. عبد الحي لکنوی حنفی وی یو حدیث هم نشته دی چې هغه صریح وي هغه صحیح وي او هغه مرفوع وي پس شي کې النهي عن قراءة خلف الإمام چې پاره کې د من راغلي چې تاسو امام په فاتحه مو یو حدیث هم وي نشته دا ګوره د حنفي فیصله ده د حنابو د مذهب غټ سړی دی عبد الحي لکنوی وی یو حدیث صحیح صریح مرفوع چې د الله د نبی حدیث وی دا نشته دی وی وکل ما ذکروه اما لا اصل له و اما لا يصح. ډیر عجیب فیصله کړی دا څنګه منصف سره دی محقق سره دی انده مقلد نه دی چې بس مولا سوې زما د مولا په خلب فتوا ده هغه وی کم چې زمونږ د مرګرو احناب پیش کړي د فاتحه پرد کی وی یا خو صحیح نه دی یا خو صحیح نه دی اما لا اصل له و اما لا يصح یا خو بالکل موضوعی دی او یا صریح نه دی صحیح نه دی او موضوعی دی وای اکثر وای موضوع دی انما جعل الامام او حدیث راغله چې امام د دې لپاره ګرځول شوی چې تاسو دغه تابعداري وکړو قراءة الامام له قراءة د حدیثونه ټول موضوعی دي جابر جعفي په شان خلک بکی دا ټول کذابین دي دغه شنه شاول الله دهلوی ویل دي چې فاتحه ویل پکار دي او عبید الله سیندی حنفی ویل دي چې فاتحه ویل پکار دي ځکه وی دریسی امت دا غي فهم دا چې فاتحه ضروری ده بخاری وی فاتحه ضروری ده امام شافعي وی ضروری ده نو ولې دا دریسی امت نه پوي یو سړی له پوي که خبره د اکثریت شي خو اکثریت هم دی خواته ده او که خبره دلیل شي دلیل هم دی خواته ده نو دریسی امت نه پوي یو سړی پوي ده او احتیاط هم دا ده چې خبره کې اختلاف راشي نو هغه احتیاطي خبره باندې عمل کول پکار دي که فاتحه دی ویل ټول امت ته وجه مونږ شوی دی خبر ابر شوی تر دې چې امام صاحب مو چې مونږ شوی دی خو که فاتحه دی ونه ور درې چې امت ته وجه مونږ نه دی شوی سره به کې احتیاط وکما کې دی ویلو کې دی کنه نو ولې مونږ به احتیاط کار کوو احتیاط ورانه کوو